هغه دا دی چې د ټولې دنیا وجود او د ټولې دنیا ابتدا دا اوله د مدرسې او د جماعت نشوي او د دنیا وجود او بقا د عالم وجود او بقا دا د جماعت او د مدرسې په بقا پورې خاص ده چې کلم د جماعت او د مدرسې بقا ختمېدله نو د عالم نظام به د منځه نځي کاغه مغرب دی او کاغه مشرق دی او کاغه هر یو نظام دی او د دنیا په سر باندې اوله درسګاه اول کور هغه چې کوم دی مدرسه وا ان اول بیت وضع للناس الذي ببکا د ټولو نه ډومبه کور ډومبه آبادی په اعتبار د عبادت باندې په اعتبار د بنیاد باندې اوله خانقاه بوان ډومبه کور دغه دی او دا تعمیر د دنیا دی شروع د دنیا د خانقاه نشوي او بیا د دې تاریخ راتلو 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 رانیدا بادیدا نو یو زمانه تراله چې ابراهیم علیه السلام دغه بنیاد تجدید وکړلو او د مدرسې د مدرس دعای هم وکړه وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ کله چې ابراهیم علیه السلام د خپل بچوړي اسماعیل علیه السلام سره د مدرسې بنیاد کې خود تازه کو قائلین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم دواړه پلار او زوی خانقاه به جوړي دواړه د مدرسې بنیاد جوړي د مدرسې د بنیاد سره سره دعا کوي د قبولیت مدرسه جوړه شو المختصر د مدرس دعای ولا هم وکړه ربنا وابعث فيهم رسولا یو خودتشو شړه مدرسه یې تعمیر ظاهری جوړ کو نو د باطن تعمیر ام فکر او سوچ او دعای ولا وکړه 2000 کال پس الله جل جلاله دعا قبول کړه او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بنی اسماعیل کې پیدا شو دغه مدرسې اولنې مدرس هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او نصاب ولا متعین شو د اسمان نا او هغه نصاب چې کله متعین شو نو داغه اولنې لفظ چې کله شروع کېدله د دې مدرسې د نصاب تعین په غار حرا کې وشو اقرا باسم ربک الذی خلق لولوایا بسم ربک الذی خلق لمبه نصاب او لمبه خبره چې ستا په مدرسه کې به درس او تدریس او داغه شروع د توحید رہی او چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه مدرسې لمبه نصاب او دعوت او تبلیغ شروع کړو نو اجتماعي خبره دا وکړه قولوا لا اله الا الله تفلحون طول دا کلمه وای چې لا اله الا الله دای د نصاب سر شو دا مدرسه چلیدا دیار لسکاله پدې کې د توحید نغمه ویلې کېدلې
او 14 کاله د توحید سبق ویل کېدو. بیا خو پس د هغې نه مدینې منورې ته هجرت وشو، سورة البقره راله او تفصیلي احکام رال او د سیاست مدني احکام رال، د طلاق مسئلې رالې، د تجارت مسئلې رالې، بقایا احکام تفصیلا په مدینه منوره کې رال. دغه مدرسې چې کله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شروع وکړه نو په سړو کې د ابوبکر صدیق غوندې سړی تیار کو رضی الله تعالی عنہ. په نوجوانانو کې د حضرت علی کرم الله وجهه په شان نوجوان تیار شو، او په زنانو کې د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها په شان زنانه څه شوله؟ تیار شوله. ګوره زمونږ د مدرسو نظام پرسوده نظام نه دی چې دا داسې نظام دی چې ګنې صرف د ضربه سره خاص دی او یو ساینسدان به ووایي چې خلک سپومۍ ته وخته او ته اوس هم د ضربه ګردان کې. نه، زما د مدرسې او زمونږ د مدرسې نظام د سپومۍ نه اخوا تر عرش ته رسېدلی دی چې کله دا معلم بله لاړه او کله د الله جل جلاله په دعوت باندې بر عرش معلا ته تشریف یوړو او د سدرة المنتهى نه بره لاړ، نو الته د توحید نغمه پیش کړه: التحیات لله والصلوات والطیبات. پس مکه کې شروع د توحید او برم شروع د څه؟ د توحید. نو ستا سینسدان زما سینسدان به د ملک سپومۍ ته خطی، خو د مدرسې معلم سپومۍ کراس کړه او بره د سدرة المنتهى نه بره لاړی. دا خو یو کمزور سوچ دی، دا خو یو بیکاره سوچ دی چې تا ته مدرسه څه درکوي؟ ستا د ملک ستا د عالم بقا دا د مدرسې او د جماعت بقا ده چې جماعت او مدرسه د منځه لاړه، ستا ملک، ستا ترقی، ستا کارخانه، ستا صنعت دا به د منځه ځي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دغه مدرسې معلم دی هغه دا وینا کړې وه چې کله خانه کعبه ورانیږي او یو بیکاره کمزوری کس به ورانوي نو په هغه وخت کې به بیا د دنیا ټول نظام د منځه ځي. څوک په نصاب اعتراض کوي چې نصاب کمزوری دی، د مدرسې نصاب دا د ټولو نه اعلی نصاب دی. څوک دا وایي چې بای په مدرسه کې د ساینسي، فزکس، کیمستري، بایولوجي دي. ټیک شوه، موږ وایو زموږ یو عالم دی بهترین محققي او د تحقیق سره د وخت د تقاضو نه خبر می، خو ستا یو کالجي، ستا یو پروفیسر دا دی د کالج او د پروفیسرۍ سره یو بهترین عالم همي کنه. ته چې زما مدرسې ته فزکس، کیمستري، بایولوجي داخله نو زه وایم چې د دغه وخت په یونیورسټۍ کې دی د درس قرآن تدریس همي، په دغه وخت په سکول کې دی د بخاري شریف تدریس همي. ته چې څنګه دا مطالبه کې چیرې د وخت په تقاضو کې دا ده چې جدید علوم دي، د وخت په تقاضو کې دا ده چې ستا په کالج، ستا په یونیورسټۍ کې دي د هغه 1400 کاله مخکنی نصاب چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړی په هغه نصاب دی ستا په کالج، ستا په یونیورسټۍ کې می چې یو بهترین انجینیر دی چې کوم دی بهترین عالم دین امي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اولنی جمله علم تدا پیش کړی دا: انما بعثت معلما لاتمم مکارم الاخلاق. اخلاق، کردار، امن، سلامتی دا د جماعت او د مدرسې نه تا ته ملاویږي. جماعت او مدرسه په معاشره کې ستا د ژوند حقیقي روح دی، ستا د زندګۍ حقیقي روح دی. که چېرې جماعت او مدرسه نه وه ستا خلک به ټول په روحاني امراضو اخته وي، غیبت، چغلي، زنا، ډاکه، دا ټول شیونه تا ته څوک ښیي؟ دا د وخت تا ته یو بهترین ډاکټر چې عالم دین دی هغه تا ته د وخت روحاني امراض ښیي چې د دې امراضو نه ځان وساته. ته چې د دنیا د یو ډاکټر ډیګري منې، د عالم دین د ډاکټر ډیګري به په طریقه اولا منې، دا بېله خبره ده چې یو سړي ته احساس نه وي،
یو معاشره ته احساس نه په یو معاشره کې د دې خبرې روح نه چې زما په معاشره کې د قرآن او د سنت او د عالم دین څه حیثیت دی او مال څه راکوي تعالی امن درکوي تعالی بهترین سبق درکوي تا ته حلال حرام ښیي تا ته جایز ناجایز ښیي تا ته غلط نظام ښیي تا ته صحیح قانون ښیي تا ته د اعلی کلمت الله د دعوت او توحید درکوي تا ته د امن پیغام درکوي مدرسه او جماعت دا بیله خبره ده چې ته په یو سترګه ړوند دی او په یو سترګه بنا یې او د ړندې په سترګه باندې مدرسې او جماعت ته ګورې ورنه د مدرسې او د سکول او د کالج موازنه چې وکړي والله بالله چې مدرسه په ټول عالم کې ستا په ټوله معاشره کې حقیقي روح دی که دا روح د نه ووتو بیا به بېجانه وي و آخر الدعوانا الحمدلله.